نن د دا که نه برش ټول باندې کلیک کا داسې وکړه مثال کې طور پر یو شي ته زه رنګ بدلوم یا چي ته رنګ ورکوي که نه دا دپاره مونږ لکه اوس سترګو رنګ څه زه اوس بدلوم دي ته صحیح دی دا زیاتره دا فوټوشاپو کې بدلوي ها دا دو خپل هغه نه وي سترګې داسې کوم رنګ ورکوي ها راواخله ورته مثال دا شو صحیح دی دا به راواخلې دا به څه شی نارمل کې دا ورا نه خوري ها دا نارمل کې دا داسې کوي داسې پاته لګېږي چې دوی جوړې کړي صحیح دی داسې به وکړي دلته به راشي دې کې به راواخلې سافټ لایټ صحیح دی د بله راواخله د بله وکړه به د بل د بیا کلر ما راخله ویل یو تیر سلیکټ شوی دی بیا سره به دا درسي پوه شوې نو دا خبره شوه ها دې کې څو قسمه هغه دي دا ګوره دا ټول به ته چې کوې نارمل دا نارمل دی صحیح دی او دا ورپسې ډیزول داسې د سکریچز غوندې کې رسي دا ګورې او دا ډارک انده دا غونډ چیک خپل ها ټول کلر دی کمایي زیاتایي دا نه کمیږي زیاتېږي ها فلوی کمایي دی برش وړکایي غټایي دا نه غټېږي وړکېږي ورپسې دا پنسل دی دا اندا شوندې دی هغه پنسل دا پنسل کور کوي یا برش کور کوي صحیح دی چې دپاره یې استعمالوي کلر ملر ورکولو دپاره دا باندې یا پوه شوی که نه شوی و که نه ها یو د کلون سټیم ټول دې دپاره مو یوز کوو که نه لکه دا شو مثال کے طور پر یو ایگزامپل به زه ډېر کوم دي کې کلون سټیم ټول لکه مثال کے طور پر د ویښته یې لږ کاټ شوي وي که نه د ویښتو ته نوره جوړوي لکه ګوره دغه نه به څه وکړي دا به راواخلي الټ ون سه دغه دې کې کلیک که ها دا نوره ورته جوړوه شي دا نه شوې پوه د استعمالات یې ښایم دته ها نوره په کمانډ کې داسې تو ته چوک نه کوي زه دا داسې استعمال پوه شوې تو ته هغه ښایي زه باید سره دا داسې کېږي نه مین شی د استعمال یې دا دی ها زیاتره استعمالېږي که نه نو لکه اوس مثال کے طور پر کپړې دي دا کپړې اوس نیمشتو نیمې نه دا راواخله ها نوره ورته جوړوه شي صحیح دی داسې طریقې سره دا تا ټول جوړولی شي صحیح شو نو دا سټیم ټول و دغه نه کمول زیاتول دغه نه پوهېږي ها دا د پیټرن چې جوړوي پیټرن ورته جوړوم پیټرن ایتو مرضي دی د کوم رخلې دا لکه زه ته فریم اونته کې ورکوم مور ورته برش که سوره غواړي شفټ په ونسې ها څه شفټ ونه نسې بیا هغه سي کوک سي صحیح دی نو دا خبرې دي ها دیگه کوم خواه یا راخاله وته دا شو صحیح شو چې نوره ډېر فریمونه یي دا د خوښې دا که دا د نه خوښ دلته روښان ده نوره راخستی شي صحیح دی ټول سیټینګ میټینګ ورته کوه شي ته دې څه صحیح نه کنی داسې یا کوه شي څه ګله دې کې ته خپل تصویر را جوړوه شي جوړوه شي که خپل تصویر را جوړوه شي دلته صحیح نه نو دغه دپاره دا شیان مو یوز کوو ها
دا وشو دا وشو نو روچې کې خپله که نه ورپسې بل دی که نه ده د دې دپاره استعمالېږي لکه ګوره زه ورته داسې کوم زیاتره ویډیو کې به ته لیدلي زه مخ نشي پېژانده کوم جهادي کې سیټ وي سي او باندې مخ یې ورته کړی یا دپاره که ته بیا خپل کلر کوې ده نه برخې او که څه پکای بیا د نه بیا چینج چې جی پی جي شي بیا چینجنګ نه کېږي که نه جی پی جي ته جوړ شي تبدیلي نه کېږي اصل کې دوی یوز کېږي دغه لپاره نه شي څه پکې څه هغه کې سیو کې پی ایچ ډي کې بیا څه پکوای شي دلته ډایرکټ کې سیو کا بیا څه پکوای شي پوه شوې څه جی پی جي کې نه څه جی پی جي کې شو بعد بیا لوړ بیا نه شي څه پکوای نه جی پی جي بغیر فوټوشاپ کولوي هر یو کې کولوي هغه فوټوشاپ کوم خپل غلی ار دیخ کې سیو کو کوم فایل ایکسټنشن به څه پکې ها چې خبره م کوله د خبره که نه دا دی که نه لکه مثال کے طور پر یو ایگزامپل بھی دیر کوم صحیح نه د مو وړولو دلته صحیح شو ها اوس روشه دخته روشه ګوره ما سندره بالکل فکس کوي ها دسه سپیا ښه کېږي ده ته بیا یې که بالکل اندې سندره کې جوړ کړی ده نه صحیح نه نه تر دا څه دا بیا خوراوي موضوع نه داسې نه ورسره نور اخیرا غولی او څه سیده ګور کسې برش سره خو داسې نه وي که نه برش سره څه کوم ځای صفو کې ته نه کېږي و داسې خپل حالات بیا راولي دا بیا راوسته شو سوري دې سره خړېږي که نه ځای ما خړوالی بیا رسي ها د بل سره صفا کېږي دغه دپاره دا زیاتره مو استعمالوو ها په دې پوه شوې که نه دا وشو دا مین شاید دا دی لکه برش مو استعمالوو که نه که داسې څه کوم مغه لوړ وي که نه ګن به پرده ته نه ختماینده راوخله ده غټه یې وړکۍ ده صحیح نه صحیح نه نئی طریقے سے تدیا ټوله صفایي مفایي کولی شي ها د شفټ سوسانه سے بیا صفایي ښه کېږي
اسی ده د کوم جګ جګ ځایونه دي دا ټول ورکې ختموي ها صحیح شو نه سلیکشن هو سوز کلیک نه با ما سیگه بگید شش و نفر بیا اوکی بیا راست صحیح نه دا خبرې دا د بیکګراوند ټول دا بیکګراوند دې سره صفایي کوای شي صحیح نه بیکګراوند ته نه ختمي او د بل د یو کلر ختموي ها دا یو کلر ګوره لکه سور کلر ټول ختم شو مخ نکله کوم څه یو شونې کلر یا ټول ختموي د مو هغه وخت کې استعمالو لکه بیکګراوند کلر څنګه یو وي مثلا یو بیکګراوند کلر دا سپین دی که نه دا ګوره کلیک ورکړي دا 2 څه شو دا څه شو بس ډایرکټ یې وړه نوره وشو کټینګ یې ښه زبردست صحیح شو دغه دپاره مو دا شیان استعمالوو بس دی نه کومه یې ځای ته یې دغه کوه شي